السلام علیکم پی ٹی وی نیشنل پی خبر کې نیخ پنیغه تاسو ټول ته د زړه تلا د زړه کومي هر کله وای هله لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یې روغ جوړ وي خوشاله وي او صحت مند وي سپیشلی سلامونه زموږ ټول مسافر ته کوم چې دا وخت د خپل هیواد نه بهر دي اغه ټول ته زموږ د طرف نه زموږ د منیجمنت د طرف نه ډېر ډېر سلامونه نیک احترامات ستاسو قربانا نادیالی او زما سره ملګرتیا کوي محمد آفتاب یقینا چې کوم سمره خبرونه تاسو ګورئ سمره سیګمنت تاسو ګورئ دا به تاسو وخت په وخت باندې انجوای کوي هم انټرټین کېږي به هم هو څنګه چې وخت په باندې مونږ مختلف سیګمنت تاسو وړاندې کوو او پای کې هر قسم ګیسټ مونږ تاسو د پاره راغواړو چې هغه تاسو سره اویرنس درکې تاسو ته زده کړو کې تاسو د دنیا د خبرونو نه خبر شې چې مطلب په دنیا کې څه روان دي هنن چې زموږ سره کوم ګیسټ هغه لښانت ډیفرنت نو هغه به تاسو ته افتاب وي راي بار کې به صرف دومره وایم چې ځان چې د ځان په غم کې ورک شي را پیدا بنشي ځان چې د ځان په غم کې ورک شي را پیدا بنشي هغه پیدا شي چې څوک ورک شي د ملت د پاره زبردست نو بالکل موږ سره یو داسې مرګره په خپل سټوډیو کې موجود دی چې هغه په دغه سوچ باندې کې په دغه مرام باندې لګیا دي چې را د خپل کام د خپل اولس څه قسمه په خیر خیګړه په کار راشي بالکل عرب شاه موږ سره په پروګرام کې موجود دی عرب شاه چې دی نو هغه یو والنټیر دی هغه په خپل خواره مزدوري کې د کور کلی مختلف داسې ماشومان چې هغه سکولونه وای په مختلفو علاقو کې نو هغه د پخپل ځمواره باندې پخپل خرچه باندې پخپل جیب خرج باندې او پخپل پدغه روزانه مزدوري کې هغه ویړیا سکول ته بوزي راولي نو عرب شاه موږ سره په پروګرام کې موجود دی سر به خبره ترې په دغه اړه باندې کې ګنو ده چې ته هر کلی یو السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام عرب شاه سنگ یاسر خیر دی ډیر مننه ساز دراتک مهرباني ساز مهرباني عرب شاه کوم د سر تعلق ساتي زه واتس اپ ګروپ بلا سره تعلق ساتم پیر بالا سره اسې افتاب لکه مونږ داسې ډیر سوشل ورکر کتلې چې مطلب هغه مختلف کارونه کوي لکه داسې د غریب طبقه لکه هغه بیا هم سنا سره افورد کولی شي یا خپل یو سټیټس داغه وي لکه داسې د غریب طبقه چې مطلب تاسو په خپل یو مزدورکار یا په خپل یو رکشې ډرایور یا او تاسو دې طرف ته چې لکه ماشومان تاسو سکول ته فری ور هغه په خپل خرچه په خپل پاغه مزدوري کې نو دې تاسو سوچ څنګه راغو یا تاسو چا موټیویټ کړی یا په خپل تاسو دې طرف ته سوچ رالو تا ز ما شوم ما او زما خويند 15 خويند مشري ماشالله نو اغي سکول ته لانري مطلب نه اټي ما شوم ما او ترانسپورټ مسله وا سکول مونږ د عزت لري وا صحیح نو اغي سکول نه ویلې نو بیا ز چې غټ شوم ما سوچ کړو چې څنګه زما د خويند د ترانسپورټ د سکول نه ویلو راشتم یو داسې کارو چې دا کوي به وس ما شوم نه د سکول وي نو بیا ما رشکه چلولې زکړه ده او بیا په خپل رشکه کې یو سوم شوم پینځه شپږ ماشومان شروع کړل مطلب سکول ځای بوتلې راوستي هغه ته دا زیاتې دوه زیاتې دوه تقریبا 100 ورې ماشومان رسیدل او اوس تقریبا 200 ورې ماشومان دي مثلا دا سودا د مختلف علاقو نه تاسو چته وکنه صرف د پیربالا علاقو دا نه شپږو کلی دي داګنه چته ما خا خاسته سودا کم ټایم چې څنګه تاسو د خويندو خبره کوي کنه چې مطلب زما خويند نه ویتلې دا غي پوجا دغه ټایم کې چې اغه سکول ته نه تاسو والد صاحب وو په موقع باندې مطلب حیات ته زما ولید سي تقریبا یو دويش دريش کلمه کې وفات شي 2000 کې وفات شي او سکول مونږ لري ذات لري کنه زما مشرور به مزري تل او پنجاب کې به مطلب میاش په دومیش فز برات لو نو دمر سوګونه او زم دمر وسنه کې دوه صحیح خجي دا 200 ما شومان تاسو روزانه سکول ته وړي راوړي نو د دې څه طریقه کاری تاسو ولا ګایډ نی ولې دي یا مولر کښې نی ولې دي یا سب طریقه باندې دا نه پهله هم سره یو رشکه وکنه هغه هم سره مشوان بوتل را وصل نو بیا ما سره د ملل یوسف زئی والد سره رابطه وکړه او هغه بیا ملل یوسف زکی واغستو نو یوسف زکی کې بیا موږ ما سره مطلب مخکې د پرایمری سکول مشوان د های سکول کالی مشوان سره نو نو پای کې موږ د های سکول مشوان شروع کړل صحیح بیا تعداد د غیم زیات شو نو ما هغه سره بیا رابطه وکړم ما سره تعداد زیاتېږي ما د نور مشوان داخل کړه نو بیا بل اګه بل سوزکی ډیماندو کو بل سوزکی بیا ماره واغستو بیر دریم سوزکی دان په دریم کال واغستو اوس سره سلورم سوزکی ما رسیدې نو تقریبا 15 غړي زمو شلېږي صحیح دې مطلب دا څنګه چې ماشومان وی تاسو چې دا کم شته بوزه دي چې کم تاسو سره روان دي دا هلکه ټیک شو سی سکول ته تاسو ماشومان بوزه نو د اغه سکول نور ماشومان ته اطلاع ملو شي چې مطلب دی فری راځي یا دی له یو داسې سہولت ورکړ کیږي چاته چې پته نه وي مطلب د دغه علاقو سره تاسو تعلق نه تاسو سره کانټیکټ اغه په ستوري کې باندې ساتي نه پهله هلکه ما سره ټول رابطه کې مخکنه کال دوه کال نه مخکنه دا اغه ماشومان کوم سکول نه وي سو چې په لسم اتم نه هله کې سکول پریک دی مطلب د ترانسپورټ د وجې فیس نه 3000 4000 فیس اخلي نو هغه فیس نشور کولای نو هغه کورونه کې کینی نو بیا یې مسره تک یې ځکه چې ما ته پټولې کې زوس بلګاړې لم غنو بیا ځای په سیلا شمه کې داخل کړم دا څو ډیر مشمنو په سره ځګنه خو زیول پوره معلومات کوم چې دا غریب دا ترانسپورټ د وجې نوم ډیر سکولونه ده او ډیر زیات لګاو چې دیګل ځکه ما خبرو کوم کوم غرانې شو غنو غړول فیسونه زیات کړل
و چې کمالدار ماشومان هغه سکولونه پرې خلو د دې خرچه تاسو څنګه پوره کوي چې روزانه 400 دکی یا رکشه چلیږي پټرول څومره تیلم ګران دی پټرول بالکل څومره خرچه ده کنه نو عمل ایس سوګ نه راکی مطلب زخپل غټم هغه کوم اوس زکی دی کنه یو زکی او یو لشک زخپل چلو ما او درې ګاډي چې کوم دین هغه مو ډرایور سره کړی ډرایور سره ما دا لوس کړی چې مال په پیسې مال په کې شی پوري نورمال پیسې مرا کوي مطلب هغه له مور کړی هغه ځان په بیا روسته سوال لوي وغیرہ او په ګاډي مغه بیا پیسې لګي ځکه چې ګاډي کم ریپیر کوي کوم چې لیکاري کنه هغه کې چې کوم ډیر کړی هغه بیا مونږ کوي بیا مال له بیا تاسو کوي لکه داسې وخت مونږ شي لکه مونږ چې قرض بیا خراب شي ګاډي خراب شي کنه خويند رمې تر ځامن مې قرض پیسې وله مغه باندې جوړ کما خاجي او تاسو روزانه چې رقم ماشومان داسې په کور کې تاسو چې سکولونه ماشومان بوزو کچا ضرورتونه تاسو ته کالو کی چیر زما ما شومان دي دا سره پک کوي او پک ان راپور کوي اغه ز شپګو کول ما شومان دي ما سره کنه تاسو ول سګ دغه جوړ کړی سره طریقه کار جوړ کړی نه طریقه کار دا غریب د مالدار د دې مزیدې بنزي نه نه بس کوم چې غریبانه نه کنه ما سره مخکې لګرب ته کی دو درې کال نه مخکې راپته کی چې ما مسکو کې داخله نو چې کله بیا زما سره اوسله روانه شین بیا زاغې سکول کې داخله کړم خا دې ځکه یو خبر وزدا کول لګ تاسو وای چې کم سکول نه وای دا د اغه ماشومانو د پاره دی صرف لکه تاسو وای چې ربیا د ودری کال مونږ دی ته مطلب مخکې نه ورته مونږ انتظار ورکو چې دی کله اغه ټایم چې مطلب زمونږ سہولت را برابر شونه دی بیا مونږ سکول کې داخل کو مطلب سکول کې تاسو داخله وای کنه صرف د ترانسپورت تنظیم ولا کنه بالکل سکول کې مخ مخ په داخله وکړه زماله زو به خیال ساتم کنه چې کوم ماشومان سکول د نزی لکه ما سره ته کی فون دغه والدین ته فون کوي جنیر ته فون کوي خاص کر لکه والدین خو دمر فون کوي خو جنیر ته خپل فون کوي کور ته راځي کنه زما ارمان دی خیر ما سکول کې داخله لکه ایو ما پیجن ټول نه ویجن لکه لکه کیسه ما خلق دیا نو به زه ورتم چې لک صبر وکړ کنه شپګو میشتي میش کال پس به زه غیر سره تاسو ته ملل سه سیب سره او دا غیر ولې سیب سره نو غیر به چې مال کله غاډي ولې نو به زه غیر پس ورش مغي اسکول کې داخلي کړم لکه مخکې ما سره کوم پرمینه ما شومان کنه دا هي اسکول د کالج ما شومان مخکې مو سره نو دا هي اسکول د کالج ما شومان مو د ملل سه 52 سره شروع کړ مطلب چې مو لګاډي واغسل دا 52 سره دا کار شروع دا کوم ماشوم چې کور کې ناشتي اغه لا سکول اډمیشن نه کړی یا چې کوم 98 کې او غي سکول پرې خي نو دا تاسو سره مخکې نه کانټاکټ کیوي دا غي نه بعد تاسو دوباره ری اډمیشن اغه ته وکي بالکل اوس لیک ماشوم یو ماشوم لسم پاس کې نو هغه کالج ته وړي کنه نو هغه کې کور کې کین لګي دا کالج فیس نشور کولای مو سره بیا رابطه کیږي نو به چې موږ سو کاډي مو ته ملو شي بیا موږ لسم یو لسم کې داخل کړو هغه یو سیدا سي ماشومان چې لکه اوس فرض کا اغه فیس هم نشي افورد کولای نو بیا هلاک اغي تاسو د فیس طرف نه تاسو یې سره امداد وغیرہ کوي د سکول په اډمیشن کې یا په فیس کې نه موږ له ټول سرګر سکول ماشومان یې بوزو کنه ها ها مطلب صرف د ترانسپورت چې کوم آن جان د داغي هغه تاسو کوي چې موږ جن کې دي کنه سرګر سکول کې سرکاري کالج کې هغه بوزو موږ پرایوټ ولا موږ بوزو پرایوټ نه بوزي صحیح دا خو خبره ده چې رانه سبا د سرکار سکول چې کوم دی نو هغه بالکل وړیا دي بالکل هغه سي خرچشتنه او که سړی دا وی چې زموږ په کور کلی کې په ملک کې کم دینو اډوکیشن یا دا ایکسپنس یو دنو واقعي پبلک یا چې کم صاحب سسا خلک تر هغه خلکو د پاره لګونته هغه دی ګران دی لګ نه بلکې ډیر ګران دی خدا غریب خلک چې کم دی د دې لپاره نن سبا کو وګورو نو په سکولونو کې خخ استادان خ کوالیفاید ټیچران بلکې اس اس سبجیکټ سپیشلیست چې کم دینو هغه پسوېمه لکه دوه میاشتې په درې میاشتې پس نو مختلف مزامینو چې دینو راغې اډورټایزمنت پبلک سرویس کمیشن کوي او باقی دا په سکولونو په کالجونو کې خخ دغه لپاره غي لیکچرز باقی بالکل اصل کې مخکې هفته کو مونږه قتل کنه نو لکه دی پرایوټ تبسبدي وجه باندې زیات پریپریشن ورکول چې اغي به مطلب هغه سبجیکټ وایز به اغي ټریننګ ورزر ورکول هغه خبرې به ورسره هغه رنګ طریقې سره کولې اوس کوم ګورو نو سرکاري لیول باندې چې کوم اډوکیشن سٹارټ ته هغه وز ډیر زیات امپروو نو ډیر خوشاله دي ډیر خوشاله زموږ په خیال چې څومره بل کسوق نشي افورد کولې نو په کار د چې هغه اوم دغه طرف سرکاري سکولونو ته راشي هغه هغه نصابونه باقاعده ټیچرز له هغه هر تقریبا زموږ په خیال چې کوارټری چې دینو هغه له ټریننګ زوم شروع کړی دي چې دا سه نوې کم ټیچرز هغه اپوینټمنټ کینو دا هغه باقاعده ټریننګز روان وي نو دا ټول هغه زموږ امپروومنت د اډوکیشن د لپاره په خو خدا سیستم او چیرې کړ اتم یا لسم به پاس کړو هغه بار یو سبجیکټ پڑھاول شو بالکل او سر سبجیکټ د لپاره دی خپل کسانو حالشته خجی نو تاسو سره خک تاسو دا فری سرویسز ورکوي نو نور خلک ډیر خلک خو بداسي چې غیب اعتراضات هم کوي کنه چې اره دا د سکه یو داسه یو داسه کنه بالکل اعتراضات خو مطلب ډیر خلکو په تاسو سره مینه می دی حواله سره نه نه لکه چې څومره غریبانه خلک ډیر خلکو مطلب په سلو کې لسکم څه د ملک خوشاله دي لکه لسک خلک تنقید کوي کنه خلک تنقید کوي کنه چې هغه مطلب خصوصا کوله ویل کې چې موږ فیس باندې چې موږ روزګار خراب کړو موږ روزګار خراب کړل کنه چې موږ ماشومان یاد پیسې لو ته فری بوزین هغه موږ سره نه تاسو سره زیو اوس د چا پنځه خوند لوریانی د چا شپږ لوریانی د چا سلور لوریانی د یو ماشومینه سوزکی والی یا رشکی والی دو نیم زره درې زره سلور زره روپیه پورې اخلي دو زره پورې اصلي فرق کی کنه نو چې په کوم کور کې شپږ ماشومان هغه به تقسیم کا دغه 12 15000 20000 روپیه جوړیږي
او دغه چې کوم تنخوا د پلارې نو دغه 6500 روپۍ تنخوا وي. خجی پدې کې داسې ماشومان وي لکه داسې خلک هم وي چې لکه اوس دا وړیا سوزکې دی یا رکشه ده تاسو بوځئ، نو په اکثر چې موږ خلک داسې ګاډي ووینو نو به ټول ورته یاره مفت هغه به ټول ورته خیجي رواني، تاسو خو به سلمې ټیخي دروازې حساب سره چې نه دومره دومره بوزم دومره به راولم. نه نه زمونږ خپلې ماشومان وي ګن لکه بس هغې بس موږ ورځوغه بوزوه. ها مطلب سه لیمټ شته چې یا 20 یا 15 لکه جو څنګه گاډي کې لکه اکثر تاسو کو وګوره کند ډیوټي دا گاډي چې افتاب دی په منس کې هغه تخته شانته لګولي چې هغه اکسترا ماشومان بیا هغه کې کینی، نو لکه د دې سوزکو والا چې یو ډیوټي نو هغه 15 یا 20 یا 24 د دې یو خپل لیمټ وي، نو دا سه لیمټ تاسو سوزکی د پاره کې خو دی کنه چې بس څومره ورکه راځي نو راځي نو لیمټ دی بس کنه زموږ ماشومان مو ته کور کې ناشته یو گاډي بس کور ځي پک اپ کوي سکول دی بوزي به چوری شي گاډي ورته مخته ولاړ سکول یو گاڑی کې تقریبا 100 ماشومان تاسو پک اینڈ ڈراپ ورکوي اوس په نورو سوزکو والا خو 12-13 جن کې بوزي کنه زمونږ گاڑی کې تقریبا 30 جن کې غټ پیل جن کې راځي او ماشومان چې مندي کنه نو زیات راځي تقریبا 150 پورې پکې راځي او دا صرف د ماشومان جنکو د پاره دا فیسیلیټی ده او کنه دې کې داسې بوایز هم مطلب واړه واړه الکان هم شامل شته واړه ماشومان هم پکې شته خو زیات تر پکې جن کې دي مطلب جن کو تکلیف دی کنه الکان خو بیا پیدلم تلی شي کنه په گاڑی پورې مې خلی خو جن کې نه شي تلی نو جی صحیح صحیح دا دا ډیر د ذمہواری کار هم دی لکه په دې ماشومان هغه بخره ته مفت یا بیړیا سکول ته بوزي راولي او صحا د سوشي سو واقعیا په دا ریسپانسیبিলিټی دا ډیر ګران کار هم دی او بیا کس دا سه مسلو شو نور سړی بو چیرې به در ځان هغه جوړ کړي د بوزي نه بیا د پښتنو نو د خلکو نو سړی خلاصې دیم نشي نه بالکل جما ز د بن اتنه حقاله شو نه او زه کوشش کوم چې ما شوم ګډ مخ دی کوزوم اکثر ما شوم یو ځل ما سره د ودري د لاس واقع شي ما شوم تل خپلوانو کړه لاړ شي کنه کور لاړ نه شي بیا ما بس فون کې جنې سره شو جنې سره شو ای ګور چې لکه جنې نه راغلي بیا ورته زوی ما نه هیر شي کنه چې ما هو ما ما کرا یتر کړم کوزه کړی دا بالکل اصل کې تاسو مطلب واته کالو شي تاسو په دې سیس باندې وخه پويګه خو زه به یو خپل ذاتی مشوره دا در کوم چې که فرض کړه داسې جینه کې وي تاسو سره او هغه تاسو چې یا ما د ماما کړو کو زکه یا ما د ترور کړ یا مې د ترور لکه اني وې د نیکه کړ ارزه نو کای نه لکه د خپل ځان د دومره مهنت چې تاسو کوي او دومره منډه تړله وخه نو د دې په کار چې تاسو دا خپل کور ته کوزه کې زما ډیوټي دا د عزت کور ته ورسومه نور مخه کته ما ما کرځي کته چا چا کرځي کته هر څه کرځي ځکه چې دې کې ګوره دا کوم مهنت چې تاسو کوي خدای مکه سبا دا سه حادثاتو شي دا سه ډیر مونږه کتلې دي او روې ګورو چې مطلب دا سه ډیر حادثات راغلي دي جنه کې کمکلی اغي دا سه غلط قدم اوچت کی ته خدای ماما نه پیژنې ته خدای تر نه پیژنې کنه او هغه ته ال تکوس کې سبا سمسل نو بلیم به پچا راځي بالکل دا ټول سیزونو ته بالکل دا ذمہواری کار دي د خپل کور نه اوچتول او د خپل کور ګیټ سره کوزول کته ماما کرځي که هر ځای کده هغه داغې نه بعد بیا کور ته دک بیا رینه په سر چته سي هر چرته چې کم اس کم ستانه به ریسپانسیبিলিټی بیا نه وي کنه بالکل جی بالکل اصل کې دا کم کار چې مطلب تاسو روان کړي دي او دام ولنټیر تاسو روان کړي دا دومره مهنت نن سبا کو وګورنو هر انسان دا کوشش کوي چې یاره زه 0 روپۍ یا 100 روپۍ یا 500 روپۍ سیوا والم دکه چې داسې 150 کې دي نو تاسو ډیر ډیر مننه او الله تاسو لپاره دې مقصد کې نورم کامیابی در کې الله تاسو نورم مخ په وړاندې بوزي او زموږ ټول مینوالو ته چې دین نو تاسو پته مو لګیدا کې بیا هم څوک داسې رابطه ورسره کول غواړي نو بالکل کولی شي ورسره کروڑ پیر بالا کنه او الله تعالی دې هر یو ځوان له هر یو همت دی ولا ورکی داسې زړه دی ولا ورکی بالکل داسې زړه دی ورکی بالکل چې هغه دا قسمه ډیر ډیر مننه تاسو دراتک تاسو د وخرا کول لپاره تاسو مهرباني ډیر مننه جی